بسم الله الرحمن الرحیم لري خپل مقابله او شاه منصور میچ غټ من سره ته ټانکوای کومه ټایم شه موجود اسلام علیکم ایاز بھائی وعلیکم السلام نو لمن بھائی ساسو یو جهان مننا ساسو د چینل یو جهان مننا چې راځي تاسو دلته کې او د تماشې خلکو ته خای ډیر مهرباني ایاز بھائی تاسو وای چې موږ ټورنمنت ټانکوای کې به شروع کوو ان شاء الله بس دای دا ټورنمنت چې څنګه خلاصي نو دینه پس موږ په ټانکوای کې ټورنمنت سٹارټ کوو ټول کله ته دا خواست بای چې راشي او موږ سره ایسیو کی او هر کله ته موږ دا خواست چې راشي او موږ سره ایسیو کی ان شاء الله چې څنګه دا ټورنمنت خلاصي نو دوه ځې پاسه درې ځې پاسه موږ هلته کې ټورنمنت سٹارټ کوو او اک گراوند دی او پاک کزای باندې ما گیم کوو او ټول کله ته موږ خواست چې راشي او موږ سره ایسیو کی راضي بو ته ان شاء الله یاره کام لازم نه ګور کنه کوشش کوو چې هغه په موږ را دن نه کو ځان سره